چکله هم تاسو فیسبوک په بل موبایل کې کولاو کوي یا په لپټاپ کې کولاو کوي یا په کمپیوټر کې او تاسو هغه لاګ آوټ کوي دا ځین اوځي او دا یاد ساتي چې تاسو د فیسبوک اکاونټ الته بیا هم کولاوي یعنی تاسو کولاو پرې خودلای تاسو به دسی کوي زیات خلکو نه فیسبوک د اکاونټونه څنګه هیک کیږي زنن تاسو په دې باندې پوي کوم تاسو هر کس چې کوم دی یعنی خامخ تاسو په یو موبایل کې فیسبوک کولاو کوي یا به تاسو په کمپیوټر کې کولاو کړي یا به په لپټاپ کې یا کاغه نوی په بل زوړ موبایل کې به کولاو کړي خو یو آپشن دی چې هلته تاسو لاړ شئ او د هغه ځګینې تاسو لاګ آوټ کوي نو اله به دا کار وشي هغه زوړ موبایل نه یا د هغه زوړ لپټاپ نه یا تاسو چې مخکې کولاو کړي دا غې نه به هم لاګ آوټ شي راځئ بالکل دغه طریقه خیمه چې تاسو په یو موبایل کې په زوړ موبایل کې خپل فیسبوک اکاونټ کولاو کړي او تاسو ته څنګه پته لګي چې زموږ دا وخت د فیسبوک اکاونټ په سو موبایلو کې استعمالیږي راځئ د ما سره دا ویډیو د اخر برخې که ویډیو مو خوښ وه د خپلو ملګرو سره ضرور شیر کړئ دا مسله اوس یو ملګري ته راغله او هغې ماته ویل چې علي بای زما دا فیسبوک اکاونټ په ډیرو موبایلو کې کولاو دی خو ماته پته نشته آیا زه څنګه وګورم نو ګورئ بالکل تاسو په داسې کار وکړئ چې خپل د فیسبوک ته به تاسو ورشئ چې کله تاسو څنګه فیسبوک ته راشئ نو په دې ځای کې دا یاد ساتئ چې کله تاسو دلته راشئ نو اوس وګورئ ټیک شو په دې ځای کې چې کله تاسو خپل د فیسبوک اکاونټ ته راشئ نو دلته کې اوس وګورئ دا هغه آپشن دی سیټنګ په دې سیټنګ چې تاسو کلیک کړئ دلته کې دی پروفایل سیټنګ په پروفایل سیټنګ کې بدلته کې تاسو ښکته راشئ دا دی سیکیورټي اینڈ لاګن خو ته وګورئ سیکیورټي اینڈ لاګن په دې به کلیک کړئ چې څنګه تاسو دلته کلیک کړئ نو اوس به تاسو ته پته ولګي چې ستاسو فیسبوک اکاونټ د فیسبوک آی ډي په څو موبایلو کې اکولاو شوی ده ٹھیک شو اوس ګورئ راځئ دغه مونږ ګورو چې په څو موبایلو کې دنو ګورئ په دې ځای کې دا اوس ګورئ سی آل یعنې دا مونږ ته راوړي دوی ویئر یو آر لاګ ان ته چېرته لاګ شوی تا چېرته خپل آی ډي کولاو کړي دن دا ګورئ دا د دې موبایل طریقه زخې منو په اے اکاونټ کې ده په آی فون کې ده بیا په اے اکاونټ کې ده بیا په آی فون کې ده په کریئټر سټوډیو کې ده وګورئ په کریئټر سټوډیو کې په فیسبوک ایپ کې ده نو تاسو به څنګه کوئ چې که تاسو غواړئ چې یو موبایل تی لری کوئ دا غین خپل آی ډي ریموف کوئ ختموئ زوړ موبایل وي تاسو پکې خپل آی ډي کولاو کړي تاسو ته به لپټاپ هم راوالي کمپیوټر به درته راوالي سیستم ونډو به درته راوالي نو څنګه به لری کوئ ګورئ پرې تھری ډاٹ په داسې کلیک کوئ پرې درې ډاٹ داسې او دا لاګ آوټ تخکاری دا ہے دا په دې باندې به کلیک کوئ داسې لاګ آوټ چې په دې باندې تاسو داسې کلیک کوئ ګورئ و تاسو اے لاګ آوټ شو لاړو ٹھیک شو د آی فون 11 نه زما چې کوم دا هغه آی ډي ختم شو اوس په دې ځای کې دا لاګ آوټ آل آف سیزن چې تاسو وایي نو دا به ټول ختمی څومره تاسو چې سونه آی ډي یعنی په موبایلو کې کولاو کړی یا ټول به ختم شي نو دا لاګ آوټ په وای د ټول نه به ختم شي ما خو فی الحال دا یو موبایل نه لري کو نو دا مو ته خې اکټیو ناو دا اوس په دې موبایل کې زما سره د آی ډي کولاو دا 51 کې کولاو دا په آی فون 11 په کریئټر سټوډیو کې دا خو د فیسبوک اپ نه لاړه په دې طریقه باندې تاسو چې کوم دی د سی بلندري کولای شئ لاګ آوټ په هاي دا تاسو هغه آی ډي ختمولای شئ دغه اسانه طریقه ده چې تاسو خپل د فیسبوک اکاونټ په زړو موبایلو کې وي لپټاپ کې وي کمپیوټر کې وي تاسو ته په دې طریقه باندې د ریکولای شئ خپل آی ډي سکیور کولای شئ اوس په دې کې دلته یو بل آپشن مترالي ده سکیور اکاونټ چې وایي نو دا سوې ګورو ده تاسو به خپل سم معلومی دا ګوره ټایمینګ د تخي په کم ځای کې کولاو شوی ده په کم موبایل کې ده آیا دا ته نو نټ ناو لاګ آوټ د دې نموزه ٹھیک شو نټ یو دا ته نه نو لاګ آوټ کا او یا دې خپل سکیور کا د دې پاسورډ چې کوم دا غب بدل کول دا اسانه طریقه ده ته ویډیو مخې د خبرو ملګرو سره ضرور شریکي خوشاله به ځکه په خبرو دغه نه کې ساتي